دا پاکستان غټ دروغ مرسته کې زهر را لیږلي. پاکستان د هرات زلزله ځپلو لپاره ولې د مرستې مخه نیولې؟ منظور پښتین وای پاکستانی چارواکو د هرات زلزله ځپلو ته د مرستو راټولولو مخه نیولې ده. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي؟ پاکستان ولې له افغانانو سره دومره ژوره دښمني لري؟ منظور پښتین تازه څه ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د پنجشنبې په ورځ خبر ورکړ چې پاکستاني چارواکو د هرات له زلزله ځپلو سره د مرستې راټولولو لپاره د ده د ډلې د کمپاین مخه نیولې ده. هغه د پاکستان پر حکومت نیوکه وکړه چې د پښتنو د انساني خواخوږۍ مخه نیسي. ښاغلی پښتین د پاکستان یو له هغو بانفوزه مشرانو څخه دی چې په قبایلي سیمو کې یې په زلونو د ناقانونه وژنو او تښتونو له امله د دغه هیواد پر حکومت او پوځ نیوکې او لاریونونه کړي دي. ښاغلی پښتین د پنجشنبې په ورځ په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي، د پښتون ژغورنې غورځنګ خیبر پښتونخوا کې د هرات له زلزله ځپلو سره د خواخوږۍ په موخه د مرستو راټولولو خیمې لومړی په کوټه کې ودرولې، خو پاکستاني چارواکو د دغه کار اجازه ورنه کړه. هغه زیاته کړه پښتانه دومره محکوم دي چې آن د انساني همدردۍ اجازه هم نه لري. په داسې حال کې چې په تیرو 15 ورځو کې د افغانستان په لویدیځ کې له دوو زورورو زلزلو وروسته د زیانونو او اړتیاو کچه نوره هم څرګنده شوې. ډیرو هیوادونو له زلزله ځپلو سره مالي مرستې اعلان کړې دي. په وروستیو کې د سویلي کوریا د بهرنیو چارو وزارت د پنجشنبې په ورځ اعلان وکړ چې په هرات کې د زلزلې له قربانیانو سره د 1 میلیون ډالرو مرسته کوي. دغه وزارت په یو بیان کې ویلي چې بیړنۍ مرستې به د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ د دفتر له لارې واستول شي. درانو لیدونکو، مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو او کره په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.